بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن به انشاءالله اکسل وی بی ای سټارټ کوو او دغه موږ سره د اکسل وی بی ای کلاس نمبر 1 دی، انټروډکشن کلاس دی. موږ به کوشش کوو ترڅو تاسو ته دغه وی بی ای په 10 لیکچرو کې یا 15 لیکچرو کې راغونډ کړو او انشاءالله د بیسک نه به سټارټلو، د ډیر سکرچ نه به سټارټلو، د زیرو نه به سټارټلو. نو دغه موږ سره انټروډکشن کلاس دی، دې کې به تعارف وکړو او همدغه شان په نورو کلاسونو کې بیا کوډینګ کوو. راځم دغه فایل اوپن کومه. What is VBA؟ VBA څه ته ویلی شي؟ اول موږ او تاسو باید VB وپېژنو. VB ویژوال بیسک ته یا VS ویژوال سټوډیو. دغه شان ډیر زیات پروګرامونه دي کوم چې C ورته ویلی شي یا C++ یا همدغه شان CH چې کوم دی، همدغه شان جاوا سکرپټ چې کوم دی، همدغه شان ډیر زیات پروګرامونه موږ سره موجود دي چې په هغو کې کوډینګ کیږي چې هغو ته پروګرام لینګویج ویلی شي. دا وی بی دا داسې یو پروګرام دی چې په هغې کې کوډینګ کولی شي. دا کوډینګ په ترو باندې موږ ته پروګرامونه جوړولی شي. همدغه شان دا وی بی ای دا د هغه وی بی یو نقل دی، د هغه یو ماډیول دی چې کوم په دغه مایکروسافټ پروګرامونو کې ځای پر ځای شوی دی. وی بی چې دی دا په خپله د مایکروسافټ تولید دی. صحیح شوه؟ راځو دغه انفارمیشن ولو. VBA VBA is the production of Microsoft. دا مایکروسافټ ایکسل کې چې کوم یو د وی بی یو ماډیول راغلی دی، یو نقل دی راغلی دی چې هغه ته VBA ویلی شي. VBA دا د مایکروسافټ تولید دی. VBA د څه شي مخفف دی؟ د څه شي لنډیز دی؟ VBA یعنی Visual Basic for Application. دا د دغه مخفف دی. is a programming language which is used for programming. دا VBA چې دی دا پروګرامینګ دپاره استعمالیږي، دا پروګرامینګ لینګویج دی. Difference between VBA and macro. تیرو ویډیوز کې به موږ او تاسو میکرو ریکارډ کاوو چې کوم کمانډونه به موږ اټ ټایم کاوو، په هماغه ټایم کې به دغه میکرو ریکارډینګ کیده او دغه کوډینګ به په VBA کې سیف کیده. اوس راځو د دغه VBA او میکرو ترمنځ ډیفرنس وایو چې آیا د دواړو ترمنځ څه فرق دی. VBA is a programming language. دا هم موږ مخکې هم ویلي. نو VBA دا یو پروګرامینګ لینګویج دی چې په کوم کې کوډینګ کولی شي. میکرو څه شی دی؟ میکرو از ا پروګرامینګ کوډ. میکرو دا یو پروګرامینګ کوډ دی. میکرو صرف موږ ته دا چې موږ یو کلیک وکړو چې موږ مثال سلیکشن کوو یا موږ مثال ریټن کوو، هغه موږ ته از ا کوډ ریکارډ کیږي، خو دغه کوډ په کوم ځای کې موجود وي؟ دا په VBA کې موجود وي. ګورئ ورته. By using VBA you can change or modify created macro. صحیح شوه؟ د VBA په ترو باندې موږ کولی شو چې د ستاسو خپله چې کومه ریکارډ شوي یا کریټ شوي میکرو ده د هغې په کوډینګ کې موډیفیکیشن وکړو، چینجز پکې وکړو. هیله کوم چې په دې باندې به پوه شوي یاستئ. What is programming؟ اوس باید پروګرامینګ وپېژنو چې آیا دا پروګرامینګ څه ته ویلی شي. VBA خو یو پروګرامینګ لینګویج دی که نه؟ نو دا پروګرامینګ څه ته ویلی شي او بیا پروګرامینګ لینګویج څه ته ویلی شي. صحیح شوه؟ Programming is the process of program creating. پروګرامینګ چې دی دا د پروګرام کریټینګ یو پروسس دی، یو عملیه ده، یو پروسه ده. What are programming languages؟ پروګرامینګ لینګویجز چې کوم موږ بار ویلي، آیا دا څه ته ویلی شي، دا څه شی دي؟ Programming languages are the languages in which developer makes programs. Programming languages دا languages دي په کوم کې چې دا ډیولپر کسان هغو پروګرامونه جوړوي. مثال یې څه کیدلی شي؟ VB، VS، C. پخوا به C و، C کې دومره سکیورټي نه وه، هغه نه پس د دې یو نوی ورژن راغی چې هغه ته C++ ویلی شي. همدغه شان جاوا سکرپټ، همدغه شان CH، همدغه شان ډیر زیات نور پروګرامونه هم شته چې هغې ته پروګرامینګ لینګویجز ویلی شي. اوس راځو what is IDE؟ IDE څه ته ویلی شي؟ IDE د څه شي مخفف دی؟ Integrated Development Environment. IDE د Integrated Development Environment مخفف دی. is an environment where we can write coding for programming language. په کوم کې چې موږ کوډینګ کوو هغه ته IDE ویلی شي. هغه وینډو چې په کوم کې موږ کوډینګ کوو دې ته وایي IDE. What is coding؟ کوډینګ اوس څه شی دی؟ Coding is the set of instructions that tells to computer to do something. کوډینګ چې دی دا یو څه هدایت دی چې کوم کمپیوټر ته ووایي چې دا کار وکړه او دا کار وکړه. صحیح شوه؟ کوډینګ په ترو باندې موږ کمپیوټر ته وایو چې ته ماته یو سیل سلیکټ کړه، په هغه سیل کې ماته دغه ویلیو ولیکه.
بیا راته دغه نیم ولیکه. What is compiler? Compiler څه ته ویلی شي؟ Compiler is used for compilation of the coding before to execute the coding. کله چې موږ کوډینګ وکړو موږ غواړو چې آیا په دغه کوډینګ کې خو موږ څه غلط کړي نه دي، نو موږ راځو کمپایلر ته او دا کمپایلر اول موږ کمپایل کوو. یا که تاسو وایئ چې نه زه ورته دلته یو څه کوډینګ لیکم نو آپشن ایکسپلیسټ د هغې دپاره کوډینګ دی. صحیح شوه چې دا به انشاءالله په راروانو درسونو کې وایو. راځو څه شي ته some important VBA shortcuts. په VBA کې څه important shortcuts هسې خو شارټکټ یې ډېرې زیاتې دي خو دغه ما ورڅخه یو څو دانې راغستې دي. Alt F11 open VBA window or switch Excel. Alt F11 پریس کوم ما ته VBA window راولي، بیا پریس کوم ما واپس Excel ته راولي. Control G open immediate window. immediate window تاسو ته open کړي چې ډېر زبردسته window ده. Control space complete word. دغه ټولې خبرې موږ مخکې وایو. د immediate window صحیح شوه. Control space complete word دا موږ ته یو لغات کمپلیټ کړي دا هم مخکې را روان دی. Control J pop up window دا هم را روانه ده. Control I open quick info صحیح شوه. Control Y delete line. F2 open object browser window. F4 open properties window. F5 run macro and F8 step into. خاص اوس راځم مایکروسافټ ایکسل ته او تاسو ته غواړم چې هغه عملي وښایم. نو موږ سره ډیولپر ټیب موجود دی او تاسو سره به ډیولپر ټیب نه وي موجود. ډیولپر ټیب څرنګه کولی شو چې دلته راولو؟ نو دلته راشم کویک اکسس ټول بار ته، مور کمانډز ته، کسټمایز ریبن ته او ډیولپر ټیب دا به تاسو ورته چیک کوئ. صحیح شو دا به اوکې کلیک تاسو به اټومیټیکلي دا راشي. همدغه شان په دې کې موږ سره اول ګروپ کوډ ګروپ دی او په دې کې موږ سره اول کمانډ ویژوال بیسیک کمانډ دی چې کوم ته مایکروسافټ ویژوال بیسیک فور اپلیکیشن ویلی شي. دا موږ سره بک نمبر 1 دی. دغه موږ سره د ویژوال بیسیک فور اپلیکیشن وینډو ده. صحیح ده. زه چې کله ویو ته راشم انسرټ ته راشم او په دې کې زه موډیول ورته والم دغه ته وایي IDE Integrated Development Environment. دا موږ سره داسې یو انوایرمنټ دی چې په کوم کې موږ کوډینګ کوو. په دغه کې موږ کوډینګ کولی شو. صحیح شوه. زه راځم زه چې کله په دې کې کوډینګ کوم زه باید سب ولیکم چې کوم د سب روټین څخه اخیستل شوی دی. سب لیکم فار ایگزامپل ABC مې ورته ولیکه، انټر پریس کوم. چې سره ما انټر پریس کو نو ما ته انټ سب هم راغلی هلته موږ سره بریکټ خلاص ان بریکټ بند دا هم موږ ته راغله. صحیح شوه. په دغه منځ کې به زه دلته کوډینګ لیکم. زه ورته وایم چې فار ایگزامپل اپلیکیشن فار ایگزامپل ورکشیټس فار ایگزامپل دلته لیکم چې اول شیټ ډاټ رینج هلته ورته لیکم چې فار ایگزامپل B5 ډاټ سلیکټ دا ماته سلیکټ کا بس ګو باندې کلیک کوم ماته به اټومیټیکلی هماغه B5 سلیکټ شي. خو دا کوډینګ موږ اوس په دې کې نه وایو، دې کې موږ صرف انټروډکشن ښیو. ها بل موږ سره په دې کې څه شی دي؟ اوس سره راځم ویو ته. کومې شارټکټ چې موږ مخکې ویلې په دې کې د هغې څخه هم زیاتې موجود دي. صحیح شوه. F7 موږ کوډ وینډو ته راولي. بیا زه راځم فار ایگزامپل ته چې شفټ F2 ډیفینیشن ته موږ راولي. صحیح شوه. object browser ته موږ راولي چې په کوم کې موږ سره ټول enumerations یا properties یا فار ایگزامپل constant یا چې کلاس چې هر څه موږ سره موجود وي موږ ته راځي. صحیح شو. دې باندې کلیک کوم دا موږ سره انیمریشن دی. دې باندې کلیک کوم دا موږ سره کلاس دی. یا فار ایگزامپل زه رالم او زه په دې باندې کلیک کوم دا موږ سره پراپرټي ده. صحیح ده که نه؟ همدغه شان زه فار ایگزامپل په دې باندې کلیک کوم دا موږ سره سب روټین دی، موږ سره فنکشن دی. صحیح ده که نه؟ دغه موږ سره انیمریشنز دي. نو دا موږ سره object browser چې د شارټکټ F2 دی. صحیح شوه. ګوره F2 پریس کومه به اټومیټیکلی براوزر وینډو ته راولي، object browser ته به راولي. صحیح شوه. بیا زه راځم ویو ته پراپرټیز وینډو دا موږ سره پراپرټیز وینډو ده. صحیح ده که نه؟ دا زه کلوز کوم دا زه کلوز کوم دا موډیول دی دا زه ډیلیټ کوم رایټ کلیک ورباندې کوم ریموو موډیول نور ته هغه موږ ته ډیلیټ شي. همدغه شان په دې کې موږ سره یوزر فارم هم موجود دی. صحیح شوه. دا موږ سره یوزر فارم دی، دا موږ سره ټول باکس دی، په دې کې موږ سره لیبل، ټیکس باکس، کامبو باکس، لیست باکس، همدغه شان چیک باکس دی، موږ سره آپشن بټنز دي، ټوګل بټنز دي او فریم دی، موږ سره کمانډ بټن دی، ټیب سټریپ دی، ملټي پیجز دي، سکرول بار دی، سپین بټنز دي، ایمیج دی او ریف ایډیټس دی. صحیح شوه. دا موږ سره په ټول باکس کې. همدغه شان ټول باکس موږ څرنګه راوستلی شو؟ زه ویو باندې کلیک کوم او په دې کې موږ سره دی ټول باکس دا موږ ته اټومیټیکلی بیا راشي. صحیح شوه. زه دا کلوز کوم.
یوزر فارم هم ډیلیټ وما وایټ کلیک ریموو یوزر فارم نو همدغه شان بیا زه راځم او زه ورته چې فار ایگزامپل ماته کلاس ماډیول راوړه د موږ سره کلاس ماډیول راوسته چې دا به انشاءالله به پر روان درسونو کې فول ډیټیل سره وایو بل موږ سره په دې کې څه شی دی پروسیجر موږ سره اوس کار نه کوي ځکه چې موږ ماډیول نه دی راوستلی ماډیول چې کله راولو نو موږ ته به اوس پروسیجر کار کوي ماډیول کې ستاسو څه شی پکار دي زه ورته وایم چې سبس موږ پکار دي یا مو فنکشن پکار دی یا مو پراپرټي پکار ده خو دغه شیان ستاسو څنګه پکار دي پبلیک هم پکار دي که پرایویټ هم پکار دي صحیح شوه پبلیک او پرایویټ دا به انشاءالله به په روانو ویډیوګانو کې وپېژنو بله خبره موږ سره هغه وه د ایمیډیټ وینډو زه ویو ته راځم او په دې کې موږ سره دا ایمیډیټ وینډو چې کوم کنټرول جي شارټکټ دی ایمیډیټ وینډو مې راته راوسته دې کې موږ ته د سوالونو جوابونه راته راکوي فار ایگزامپل زه ورته لیکم چې 3 is greater than 2 انټر وکړم ماته وایي چې ټرو زه ورته لیکم چې this workbook dot name انټر وکړم ماته وایي چې book number 1 صحیح شوه زه ورته چې فار ایگزامپل this worksheet dot name صحیح شوه یا داسې لیکم چې active worksheet dot name ماته sheet number 1 صحیح شوه یا ورته چې فار ایگزامپل application dot username ماته وایي چې this one یا ورته چې فار ایگزامپل application dot name ماته وایي چې this one Microsoft Excel او this one زه غواړم چې دا ټول کلیر کړم ټول به کلیر کړم اوس زه غواړم چې رینج B1 سلیکټ کړم ډاټ سلیکټ وتړم انټر ماته به هغه انتخاب شي نو دې کې موږ دا کار هم کولی شو صحیح ده که نه نورې هم زیاتې خبرې موږ سره په دې کې موجود دي خو انشاءالله په روانه ویډیو کې به موږ تاسو د VBA کوډینګ سټارټ کوو دا موږ سره د ویژوال بیسک فور اپلیکیشن انټروډکشن کلاس